مورې پښتون لا مې ور نه کې مورې پښتون لا مې ور نه کې پردي جنګونه په سر اخلي مړ بشینه ګرانو کتونکو عبدالله خان لخوا سلامونه قبول کړئ او څنګه چې تاسو ته پته ده عبدالله خان پاڼه ستاسو دپاره د پښتو خوږ ژبې شاعرانو نوي نوي شعرونه ریکارډ کوي نو هم په دغه سلسله کې راغلي یو نن نکمت مانیروال صاحب خوا د هغه نه به شعرونه ریکارډ کوو کلامونه ریکارډ کوو او یو څو تپوسونه ترې نه هم کوم نو نکمت مانیروال صاحب خپل پروګرام کې اردار کلی وم او ډېره مننه کوم موږ له ټایم راکړو زموږ سلامونه واخلئ ډیره مننه عبدالله چې ته زموږ ځای ته رالې او موږ لرې په دې پروګرام کې د برخې اخیستو موقع راکړه او ستا ټول ټیم ته زه په خیر علي وایم او بس شعر خو بس درته وایم ته به پوښتنه کې زه به یې ته وایم ډېره مننه نکمت مانیروال صاحب تاسو لیک د کله نه کوئ بس زه خو لا سکول کې وم په دریم جماعت کې وم څلورم کې وم شوق مې و لیکلو سره او خو بس واغه ټایم خو دوره پوهېدم نه او تقریبا اوس چې د 2011 نه شعر لیکل مې شروع کړي دي 2011 نه صحیح سټارټینګ واغست شعر چې ولیکئ که نه نو داسې کم ادبي ملګري دي ستاسو چې هغه ته خپل شعر وښایي او انور ماسټر صاحب سره ناست پاس یم هغه زما ډېر چې کوم دی نو ما ارتداد راکړی دی او زما شعر کې غلطۍ ماته ښیلي چې دا ته ستا غلطي ده او ته به داسې لیکل کې او داسې پکار دی او چې څه د شعر لیکلو طریقه وه ماته ښیلې ده عزیز مانیروال او انور ماسټر صاحب دا سره مې ناسته پاسته کړې ده او بس بل نور خو زه دوره چې کوم دی نو بار مې هم وخت تېر کړی دی او دوره چا سره دوره دغه نشته نور ډېره ناسته پاسته نشته او مینوال کتونکي په تمه دي نو که یو غزل ورسره شریک کړو یا یو کلام نو ډېره مننه به وي ولې نه دا چې په چل او په کمال مې وجني دا چې په چل او په کمال مې وجني دا چې په چل او په کمال مې وجني جانان ستا د ځنې حال مې وجني ډېر ښه دی مننه دا خونړی سترګې دې مه توروه دا خونړی سترګې دې مه توروه دغه چې دواړه شي سنبال مې وجني ډېر ښه دی مننه او یوه ورځ نه ده چې به تېره شي بس یوه ورځ نه ده چې به تېره شي بس دا جدایي خو کال تر کال مې وجني ډېر ښه دی مننه خطر مې نشي له توپانه یاره خطر مې نشي له توپانه یاره ستا د خورو زلفو شمال مې وجني ډېر ښه دی مننه او چې په چا وکړم اعتبار د ژوندون چې په چا وکړم اعتبار د ژوندون دشمن خو پرېږده چې مرستیال مې وجني ډېر ښه دی ډېر مننه او کله کولی شم انکار له ژونده کله کولی شم انکار له ژونده دا خو دا وخت دی او دا حال مې وجني ډېر ښه دی ډېر مننه زنځیر ته لاس که په تلوار عاقله زنځیر ته لاس که په تلوار عاقله دا بې له یاره استقلال مې وجني ډېر ښه دی ډېر مننه مینه مې کړې لازواله وخو مینه مې کړې مینه مې کړې لازواله وخو نن د هغې مینې زوال مې وجني ډېر ښه دی ډېر مننه دغه سفر دی بلا ګران نکمته دغه سفر دی بلا ګران نکمته دغه سفر دی بلا ګران نکمته دا د هجران ستړی ټپال مې وجني ډېر ښه دی ډېر ښه دی ډېره مننه نکمت مانیروال صاحب تاسو سره خپل کلام شریک کړو نو امید دی چې ستاسو به خوښ شي نو نکمت مانیروال صاحب کار روزګار څه کوئ بس زه خو مزدوري کوم زه د بجلی کار کوم د هنر مې زده کړلی او بس په دغې ګزاره ده کوو نو ډېر ښه او کتونکي مینوال په تمه دي یو کلام بل شریک کړو ډېره زیاته مننه به وي ولې نه پیرزو به ورته یو غزل به ورته ډالۍ کړو ها غزل دا دی د یار په شونډو چې مسکا تېره شوه د یار په شونډو چې مسکا تېره شوه یو زلزله غوندې په ما تېره شوه ډېر ښه دی ډېر ښه مننه او محسوس شوه داسې چې پخوا مې تېر شوې محسوس شوه داسې چې پخوا مې تېر شوې په ما شمال غوندې هوا تېره شوه ډېر ښه دی ډېر مننه د مینې تږی وم شوم تږی پاتې
د مینې تږی وم شوم تږی پاتې مینه په شان د کربلا تېره شوه. ډېر ښه دی ډېر ښه دی. مننه. څوک خاوندان شو د سرو سپینو پکې څوک خاوندان شو د سرو سپینو پکې په چا نیمګړې نیمه خوا تېره شوه. حد دی حد. مننه. او نه مو اظهار نه مو قرار کوی شو نه مو اظهار نه مو قرار کوی شو ټوله شپه داسې تر سبا تېره شوه. ډېر ښه دی. مننه. یو بل پسې یو ترسېدلي بلها یو بل پسې یو ترسېدلي بلها په ما جدا په تا جدا تېره شوه. ډېر ښه ډېر ښه. مننه. اوس د هجران تیارو کې پروت یم ځکه اوس د هجران تیارو کې پروت یم ځکه زما د ژوند برخه رڼا تېره شوه. ډېر ښه دی. مننه. نشوې زما نشوم ستا جانانه نشوې زما نشوم ستا جانانه هسې په کلي کې اپوات تېره شوه. ډېر ښه. مننه. چا به چې ماته کړې خیرې نعمته چا به چې ماته کړې خیرې نعمته نن یې په خوله ماته دعا تېره شوه. ډېر ښه دی. دا بیا ووایي دغه یو پکې بیا ووایي. چا به چې ماته کړې خیرې نعمته چا به چې ماته کړې خیرې نعمته نن یې په خوله ماته دعا تېره شوه. او د یار په شونډو چې مسکا تېره شوه یو زلزله غوندې په ما تېره شوه. ډېر ښه ډېر ښه. یو غزل به ورته بل ووایم. غزل لومبی شعر دی چې په زړه به نور لا د څه ارمان لرمه په زړه به نور لا د څه ارمان لرمه چې نازولی شان جانان لرمه. ډېر ښه ډېر ښه. مننه. زما په هر غم کې شریک وي که نه زما په هر غم کې شریک زما په هر غم کې شریک وي که نه داسې خواږه خواږه یاران لرمه. ډېر ښه دی ډېر ښه. دا یو شعر پکې بیا ووایي. زما په هر غم کې شریک وي که نه زما په هر غم کې شریک وي که نه داسې خواږه خواږه یاران لرمه. ډېر ښه دی ډېر ښه. هډو حاجت نشته د بل کتاب ته هډو حاجت نشته د بل کتاب ته د رب کتاب ښکلی قرآن لرمه. ډېر ښه دی حد دی بګړی. مننه. او شکر په دې چې مسلمان پیدا یم شکر په دې چې مسلمان پیدا یم شکر د خدای چې ایمان لرمه. ډېر ښه دی ډېر. مننه. زما په هیڅ هډو پروا نشته دی زما پر هیڅ هډو پروا نشته دی ګنې بلها شی رقیبان لرمه. ډېر ښه دی ډېر. ځکه ملنګ یم ملګرو خیر دی ځکه ملنګ یم ملګرو خیر دی زړه خو مې لوی د زړګي خان لرمه. ډېر ښه دی ډېر. مننه. په هر حالت کې ژوند کولی شمه په هر حالت کې ژوند کولی شمه مقابله کومه توان لرمه. ډېر ښه دی. مننه. دومره پوره ده چې ورک شوی نه یم دومره پوره ده چې رک شوی نه یم دومره پوره ده چې خپل ځان لرمه. ډېر ښه. مننه. دې انتها ته چې د ظلم ګورم دې انتها ته چې د ظلم ګورم سترګې لوندې اوښکې باران لرمه. ډېر ښه. مننه. دا زه نعمت یم ملنګ په عشق کې دا زه نعمت یم ملنګ په عشق کې ځکه ریښې ریښې ګریوان لرمه. ډېر ښه ډېر ښه. دا یو شعر بیا ووایي. دا زه نعمت یم ملنګ په عشق کې دا زه نعمت یم ملنګ په عشق کې ځکه ریښې ریښې ګریوان لرمه. ډېر ښه حد دی. ګرانو کتونکو تاسو د نعمت مانیروال صاحب نه شعرونه واورئ. د امید دی چې تاسو به خوښ شوي. پروګرام ختمو د بغزمین مانیروال صاحب له بلنه ورکوم په هغه په شعرونو پروګرام ختمو تر بل پروګرام پورې تاسو نه اجازت غواړم. د الله په امان. کیسه د ژوند نیمګړې د هر چا نه پاتې شوه کیسه د ژوند نیمګړې د هر چا نه پاتې شوه شاده که غریب او د ګدا نه پاتې شوه او نن کړې اراده وه د راتلو زموږ د کلي نن کړې اراده وه د راتلو زموږ د کلي په وجه د شیبو شیبو بارانه پاتې شوه نن کړې اراده وه د راتلو زموږ د کلي او په وجه د شیبو شیبو بارانه پاتې شوه نو دا مو د بابا د تکلیفونو نتیجه وه دا مو د بابا د تکلیفونو نتیجه وه ما تا ته پښتونخوا د باچا خانه پاتې شوه. ډېره مننه.